حتى كي في ده بيت الله انا بيت طواف كونهم ببربن تاويدل مكمل بي جامع وسته رابلل قريش تبي مونږ له جامع راکه که قريش بول جامع ور نکړي نو بیا به د بیت الله نه بربن طواف کو الکا وی مونږ خدای ته د خدای په جامه کې طواف کو د بنده په جامه کې طواف نه کو چې دا کمی سو پر توګ نه د خدای جامه دا سرمن دا دا به بربن لګیو د بیت الله نه ګر چا پیره طوافونه به کول او کو د سماتی لبدل دو مرګری بالکل حیا ختمه وا نو د دې د نه بدل او د سماتی لاغه باندې او مری او شولګری تا نو جامه به وسته جامی به نه وي کمی سونه او پرتګونه نو لنګونه به وال اکثر د پرتوک په ځای به لنګ وو د کمیس په ځای به د ځان نه صادر ته وکړو نو اکثر به بربن روانو په دې یو طرف به صادر اچولې او باقی به ټول بربن لو د جوندو چې یو انسان د بیت الله طواف په بربن توپ کوي اندازو لګوي چې دې به نور څومره حیا ده کی دومره به حیا په کې عام وو خزه به بالکل سر تور سر ګرځې دې د خزو مټه او لاسونو خېټه مخکارو لکه اوس که تاسو ګورئ نو اوس هم دا رواج ورو چلیږي رورو دا رواج دا بربندتوب عام شو دا جاهلیت ته د حضور پاک مبارک رانا چې څومره قیامت نږدې کیږي نو د هغه د هدایت اثرات رورو کمیږي او د کفر او د جاهلیت هغه رسمونه هغه بیا پیدا کیږي نو زما وروڼو بربن طوافونه د بیت الله او د سماتی له بتلل بربن بتلل او تر دې حده پورې بدعملي دونه عامه وه چې د زنا دپاره به خلکو په کورونو جنډې لګولې وې هغه به نښې وې چې که د چام بدعملۍ ته ضرورت راځي او شوق راځي نو دې کور ته دې وردي دې کې به د هغه خپل خواهش پوره کیږي چې دومره د جاهلیت زور شي او بدعملي دومره عامه شي چې خلک د بدعملۍ دپاره په کوټو په کورونو جنډې ولګوي اندازه ولګوي نو چې څونه بې حیایي به او چې بیا به ګڼ کسان دا شرم به هم پکې نو دا حیا به هم نه وه ګڼ کسان به ورل په یو کور باندې او هغوی به هغه خپله ګناه وکړه په هغه کور کې دننه چې ګناه به یې په کور کې دننه وکړه او د هغه ښځې به کله ماشوم پیدا شو دا غیب بیا مختلف طریقې وي بخاری شریف کې راځي مختلف طریقې به وي دا د بی بی عائشه صدیقې رضی الله تعالی عنها واقعا د خپل بیان کوي ګڼ خلق به ورل په یو ښځه او په یو وخت کې به ګڼو خلکو خپله ګناه وکړه دا هغه ښځه چې به کله ماشومه شو نو بیا به یې هغه ټول سړي راوغوښتل هغه بیا کینول او ورته به یې وي تاسو ته خپله پته معلومه ده که نه ما سره هم ګناه کړې ده او مونږ معلومه ده نو بس د ښځې چې به په چا ګوته کېښو دا به د ماشوم پلارو په یو به یې ګوته کېښو دا ماشوم ستا نه دي ښه د دې ماشوم جامه د دې ماشوم ډوډۍ او د دې خرچه او زما خرچه دا به پتی هغه به انکار نه شو کولی دا به د دوی رواج او قانون به و بچې به د هغه نه شو د هغه زوی به شو او کله به یې داسې وکړل چې هغه زمانه کې به یو قسم خلکو علم قیافه به وه د دې لاسونو او د خپو د دې نښو نه به یې معلومات کول هغه قایف به یې راوغوښته هغه کس هغه ته ابې هم راوغوښته او دا زناکار سړي به یې هم راوغوښتل وی دې ماشوم ته مو ګوره او دې زناکارو ته مو ګوره چې دا ماشوم د چا نه دی نو هغه به د لاسونو خپو دا نښې وکتې او د مخ د ماشوم هم او د هغه زناکار هم نو په یو به یې ګوته کېښو دا دا د ده نه دی بس به د هغه بچي و دومره د زنا او د بدعملۍ زور او شور او دومره بې غیرتی به په دغه خلکو کې د جاهلیت د خلکو کې چې دی به پخپله یو سړي نسب به خراب او کمزور نسب والو قسم دې چې دا بیان کوم مال په حیا راځي مال حیا راځي او دا حدیث مون ثابت دی او دا عائشه صدیقې رضی الله تعالی عنها د خلې خبره ده او د جاهلیت بیان دې نو ځکه درته وایم داغی زمانه نو عائشه بی بی فرمائی وی چه دا چا نسب بخرابو او سوک با بیکار او پروت نسب والم نو خزا بی چه تا یو دا کلی چه کم خان باو یا دا کلی دا اوچت نسب خواوندو نا غلب خزاو لگل چه تا و سرا بدملیو کا او زمون دا او زمون پا نسب که دا اغی لوی سری بچه پیداش حیران بشی سر لکه دی زمانه که خلق سارو سر دا چل کئی ساروی د خ نسل د پاره لیگی
وو میخه او گړې او چیلې د خ نسل پیدا کولو د پاره یو خپل خالیږي قسم دې دغه جاهلیت زمانه کې به خلق خپل خزه د خب بچی د پیدا کېدو د پاره د اوچتو نسبونو سړو لېګري د څومره جاهلیت او دینه چې لګور مخ کې شي نو خلق ډیرو خلق د خپل سکه خويند سره نکاحګانې کړي وي پله خويند د ډیرو خلق په نکاح کې وي او انور خو پرېدا ترور پرېدا او چاچی پرېدا او خورزه پرېدا پله سکه خويندې د ډیرو خلق په نکاح کې وي او چې دینم لګور مخ کې شي نو سړی بغوګونه نسی چې خدای دا کم خلقو ډیر ډیر خلق پکې دو چې خپل سکه مند سره نکاحونه کړي دومره جهالت دا ولی جهالت زیاد شو چې تیاره څومره زیات ای او بل پکې بلکې د بل په قدر سړی پويږي که دروازه بل بلی نو څوک د بل په قدر نه پويږي او که تیاره وي او داسې ماځیګری وي نو بیا هم د بل په قدر څوک نه پويږي خو چې دا ښه پوره شومه دم شي او ښه پوره تیاری شي ورته پکې بل بلکې رڼا شي نو خلکو ته د بل قدر معلوم شي چې خو دومره رڼا اتیاری ختم کړه نو دا د کفر او د گمراهی تیاره دومره عامه وه چې هغې کې الله پاک د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د ذات اقدس په شکل کې یو نور او یو سپومی راښکاره کړه چې قدر معلوم شي پته ولګي چې د دې پیغمبر مبارک د برکت نه خدای پاک څومره لویه تیاره د گمراهی ختمه کړې دا خو زما وروڼو د دې خلکو بې حیایی وه او عقیده څه وه شرک بیکا و شرک دا خدای نما سوا نور و سیزونو تا به سجده لگولی کانو تا بوتان به جور کلی دا بیت الله نا گیر چاپیر دری سوا شپیت بوتان حالا که دری سوا شپیت ولی دی دا مطاف چه و تا خلق وی او نن سبا پا که خلق تواف کهی دا دا دری و سوا شپیتو بوتانو نرک وی دا کال رو دا دری سوا شپیت دی دا هر رو دا جدا خدای دی نا یو د دیر وزی خدای دی نن پا دیر وز که چه سمره کارونه کیگی که چازوی پیدا کیگی او سوک مری او سوک ناجوڑه کیگی او سوک جوڑ کیگی او سوک گٹه کی او سوک تاوان کی دار سدا یو خدای کی دا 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 کار نی سبا چی سکیگی دا بل خدای غا کی بلو چی سکیگی دا بل خدای کی بلو چی سکیگی دا بل خدای کی دا کال دری سوش پیتر وزی و دری سوش پیتر بوتان خدای آن دا دیو چه کم قوم کانو تا سجده لگی اندازه و لگه دا شیطان دوی تا خوخ کریو شیطان دا دی پگلک که چو دا کانی دا دوی سوکو تا دیم تاسو پوی کم دا بوتان دا دا دی دا مشرانو ریزینو نو تصویرو نو پا کلی که چه با کم نیک ساله تیر شویو نو دا آغا بوت پی جوڑ کم پا کلی که چه کم عالم با جوڑ شویو دا آغا بوت پی جوڑ کم پیغمبر باو دا آغا بود پی جوڑ که دا پیغمبر دا زوی بود پی جوڑ که دا پیغمبر دا خزی بود پی جوڑ که دا پیغمبر دا خز دا مور بود پی جوڑ که دا بی جوڑ او سبه وی بوره دا سوچ ده او سمزمون دا دیر و خلقو دا غسی ورنیزده سوچ تا اغا سوچ نیشتا خو ورنیزده شتا دا تا بیم پاقیم تاسو پویوم اغا سو دا دا دی سوچو اغی باوی چی مونگ دی بود تا سجده کو نو دا بود چی دا چا دانچه دا اغا مونگ نخبریگی او اسوک تی ادا خدای نیاز بین دی جی اغا علم تیر شوی دی ابو زرگ تیر شوی دی اغا پیغمبر تیر شوی دی ادا پیغمبر زوی تیر شوی دی نو چی دتا میرام را مکل ارا نخبر شون دا قیامت برد باقا دا خدای پا دربار که زمون سپارش کرد ما نعبدهم قرآن که اللہ وی ما نعبدهم الا لیقربونا الاللہ زلفا مونگ دا دی بوتان عبادت دی لکو که دا دا چار دانچیری که دا قیامت پرد اغا خلق دا مونگ دا خدای پا دربار که سپارشو که او خدای تم نزده که او سم دیر خلق دا مونگ دا وطن گزاره که تا سولار شده پنجاب تا چه پتا دا تو لگی زیارتون لدق دا پارزی که دا نیک سلی و دا خدای نیاز بین دی او راشه با دن زویم غوار زویم هم دی در کئی او بیماره نجوڑول بم دی کئی او بیماری بم دی ختمه یو پیسه بم دی در کئی یو عزت بم دی در کئی دا قشه شروع دی من قسم پا خدای ما پا خپل لی دلی پا لاهور که که خلق ورطا دا تا گنج بخش وی علی حجویری رحمت اللہ علی دا دیر نیک سلی تیر شوی دی او بزرگ تیر شو نیک سلی و بزرگ بود آغا پا تعلیمات عملو کرد نیک سړی او بزرگو د هغه نیکي او بزرګي هغه سره لاړه نیک سړی او بزرګو که د هغه په نقش قدم ته لاړې نو دا تا فایده شوه
قسم دی ما پا دی خپل استرگ و جماعت که پا دی ممبر ده تناسته ما چه ما پا خپل یو سڑی ولی ده قبله تی شاکلا او پا زمکا بانده داغا داتا سیبتا یعنی علی اجویری سیبتا مخامخ سجده و لگوله نس جهالت تی ده دی خلقو دا تنده بیده اللہ نبل چاہتا بنن لگی دا بچاہتا لگی گی اللہ دا او چه دا دی عقیده دا چه دا سجده پا دی خیال لگوم چه دا قبر والا مانا خبری گی او دا سجده پا دی خیال لگوم چه دیده ما دا خیر و دا شر مالک دی مالا خیر را کولیشی مانا شر ختمولیشی دیده شرک وی او رب العالمین پا قرآن شریف کی فرمائی ان اللہ لا یغفر ان یشرک بیه و یغفر ما دون ذالک لمن یشا که هر قسم گناہ دیکلی و لال مل شوی نو قانون پا خپل زیده خو که خدای در ماندی رحم قید تبیو بخی قانون پا خپل زیده خو که دا قانون نبالاتر اللہ رحم قید تبیو بخی ار گناہ برتو بخی خو شرک که تسلیم و شرک مل شو باس دیکه دا خدای رحم نشتا دی با لازمان امیشا امیشا پا دوزخ و پا جهنم کی پروتی چه خدای نبخی پول خلق پا دا گناہ کی مبتلا دینا سبب او حیلی بانی ورد جوڑی دا حیلی بانی خود دا مکین دوانو سرم بوی وشدا ورنزدی شد اندستان تا اگی چی بوتارو ترام رام کی دا حیلی بانی دلیل اگوی زرم شتا بی دلیل آغام ندیل آگیا هم دا قوی چی دا بوت چا دے جی دا فلان کی دے گوتم بوت دے گوتم بوت خوڑیر لوی سالیو جی اخوڑیر نیک سالیو او دا خوڑیر لین مقرب انسانو نو چی دے بوت تے سجدہ کم آگا گوتم بوت مانا خبری گی آگا با دا ما پا درباز کی سپارش دا اللہ نکی دا بوت دا دیر لین نیک سالی تیر شوی دے جی آگا نیک سالی سو کو دا دا آگا زوی بوت تے آگا دا خپل زوی سپارش نکی ما بام کی منزون نشتا روجی نشتا ایسم نشتا دا تلیم یو خال لاہور تا دغه در ربیع الاول میاشوا یو گاڑی والا سره ډرایور سره پل ناستو ما مالا خیال نو هغه هلته کې زی په ځای سی به په دوکانونو نو په بلډینګونو نو سی به په څه ورته ویلې کېږي په بازارونو کې دا چراغان دا بلفونه او پلقا پلوکې او ټوله شپه ښځې نر داسې نیم عوریان بربنډ په دې سړکونو ګرځي دا جلسی دی او جلسونه دی او لور سپیکر دی او ناتونه دی او غوبل دی اگر ریور چی نو کنه اگر زان سر پنجابیه که لگی او سر علاقه او ما خیال نو شپا دا مون یو بل زیکی وا نو ما اگر انتا پوسو که اگر ریور نا می دا سه چل دی ما کو پتا نی دا سی بنات تعجب یو کم ما کیا عید میلاد النبی او لگیا می نماز پڑ لیا نی نماز پڑنگی کوئی بات نی من نی خبر ناولیا استنجا دے نہ کڑے چار دام دے نہ کڑے من نے خبر بس پدی خوش آلے گئے کہ ما بل برق بل فنا ولا بول پدی بدی خدا بخی اطیع اللہ و اطیع الرسول قران وئی زنویم کہ دا خدا و دا رسول تابعداری کا الب بخلے کے گے قسم پ خدا کتا درو دی 50 کروڑ کرتا ہوئے کہ دا پیغمبر علیہ السلام امتی او زما په پیغمبر علیه السلام سره ډیره زیاته مینه ده او په کورونو کې د دنیا چراغان کې خو منځ نه کې روژه نه نیسي د پیغمبر تابعداري نه کې نشته بخیل بخل بخل باله کیږي چې د پیغمبر اتباع وکړي ولکم فی رسول الله اسوه حسنه لمن کان یرجو الله والیوم الاخر الله وی ما در نمونه درلیږي د پیغمبر علیه السلام په شکل کې حضور پاک په خپله سجده لګی الله تا دومره اوږدې سجده لګی چې خپې مبارکې به پړسېدې حتی تورمت قدمه ہو دمرو دی سجدے لگئی بی بی عائشہ صدیقہ ٹور روجی نسی ہاو دغا نکانی بی بیانی چی زمون ایمان دے و یقینم دے دا حضور پاک پا خبرہ چی دا پیغمبر دا جنت بی بیانی دی حضرت ابو بکر صدیق تو گورا حضرت عمر فاروق تو گورا حضرت عثمان تو گورا حضرت علی مرتضی تو گورا او حضرت حضرت حسن و حسین تو گورا پا عبادتون زان لگ ادا خبر چی کنڈے سلولی دی او صدقی به ورکولی ناغا خواسان خبر ہو چی دا پیغمبر مرگر یاسی من خدای بخی اسیم دا جنت زیر شوید اصل سیز ایک عبادت و تابیداری دا بدی نشتا دا پا صرف چراغان کار نکی چی صرف چراغان بکوم او صرف پا جلسا و پا جلوس کار نکی جلسا و جلوس بکوم مزمکاو دا جلسا دا سیرت دیل پاراو کا چی خلکو تا دا پیغمبر عقیدہ اوخے چی خلک دا پیغمبر عقیدی پسی روان شی دا ربیع الاول جلسہ دے دا پاراو کا چی خلکو تا دا پیغمبر اخلاق اخیم چی خلک دا پیغمبر پشان خول اخلاق پیدا کی
د ربیع الاول جلسه دې لپاره وکړه چې خلکو ته د حضور پاک مبارک تاریخ وښیم چې ما نه خپل پیغمبر او خپل مشر یېر نه شي او د هغه سیرت او کردار خلکو ته وښیم چې هغه کردار خلک خپل کړي. دا نه چې ما چغې روړي ووالې او ما لوډسپیکرې مو چلولې او ما نارې مو والې او ما ناتونه مو وی او مونځ نشته او روژه نشته او ناولې به ګردم او ما به خدای بخي. ولې زما د پیغمبر علیه السلام سره عشق دی؟ عشق دې ته نه وایي. عشق دې ته وایي چې د معشوق خبرې له به وزن ورکوي. مجازي عشق بري د پیو مجنون هغه د لیلا او د مجنون قصه وه. مجنون راغی نو د لیلا د کور مخې ته هغه بیابان کې دیری ونیوله چې زه چې نور څه نه کېږي نو د لیلا د در او دیوار ته خو به ګورم که نه په دې دیوال خو به نظر پرېوځي که نه نا لیلا ته چا چا لیونی خو راغلی دی او هغه مخامخ ځنګل کې درته ناست دی. او خدایا ډوډۍ موډۍ ویس هم نشته وږې تږې ناست دی. نو د هغې پې رحم راغی نو هغه نوکرې له یو جام پی ورکړله خادم له وی دا وله یو څه دا جام پی وله روزانه وړه. او چې مجنون ته د لیلا د کور پی میلو شو بیا جامو کې کوم ځای دی خدا پی ما ته لیلا رالیږلي دي. او لیلا رالیږلي دي دا اوس که خو چې دیخ وران نه شي پی غریب یو شپه یو ورځ وسکل بله ورځ چېرته یو مجازي مجنون پکې پیخ شو چې خبره خو د پیو ده هغه راغې غوره خغونی و دی خوا کېناسته وی دا عاشق یې ما بشیر جانو بشیر جان په مونږ رښتونی حقیقي عاشق دی خدای دې خوشحاله کړي. هغه دې خوا ته ځای ونیوه او وی دا عاشق یې ما هغه پی به هغه نوکر چې وړل هغه مجازي و ته لار کې ناست نو چې ورخ ته څوک نږدې وي خو با خو ځي نو هغه به هغه څکل هغه غریب دقسې هغه اصلي مجنون پاتې شو پی به دله زه عاشق یم عاشق دلی لکه دې زمانې د عاشقان مجازي لیلا چې څو ورځې پی ولېږل هغه نوکر ته وایي چل وکته وایي دونه موده دې مجنون دا پی وڅکل اوس یې ګورو چې واقعي حقیقي مینه شته او که مینه نشته وی دا جام نن د پیو موړه دا یو سا او دی دا پی چې اوسکل دی مجنون ته وایي چې لیلا وینه پکار ده دا جام را ډک راکړه اوس پته ولي چې پیو لا لاستې و که نه ما سره مینه هم شته چې که مجاجي چا چې پی څکلي و ټول عمر چې جام یې وله یوړه ورته وی دا څه دي جام وی لیلا را کړی دی وینه غواړي وی پی راوړه پی پی راوړه وی وینه غواړي ما لاله شه وینه غواړي پی راوړه تږې اوږې ما نن یې پی جوړ نه یې درکړی وی وینه غواړي شاته یې ګوته ونیولې وینې والا هغه لیونۍ شاته ناست دی زه پیو والی یم پیو مجنون راوباسه هغې غریب خو یو ورځ دو پی څکلي وو باقي خو ده والي وو چې هغه لی جام یوړه وی لیلا وینه غواړي وی وینه غواړي وی بس زر یې چاکو راوویستنې راوویستله او په دا مخ کې ومنډله د دې مخ دا به یې خوښی نو راوویسته دی یاره د دې لاس تا به خوښی نو یو یو اندام کې به شی منډه او د هغې نه به وینه رسته د دې اندام به نیخ د دې به جامې وله ډک هله شابه زر وله وړه دې ته حقیقي مجنون وایي پیو والا نه نو چې دا سرې په دې میاشت کې چغې روړي ووایي که نه او خلکو د ځان ښکاره کړي ریاکاري وکړي چې زه خو عاشق یې ما او نور میاشت کې مونځ نشته روژه نشته صدقه نشته دین پسې خبرې کوي کور کې دن نه ښځې بربنډې ګرځي او ټول ورځ په انټرنیټ باندې او په موبایل باندې پردو ښځو تصویرونو فلمونه ګوري رښتیا وایه دا د پیغمبر تابعدار دی تاسو وایه دا دوکې والا دا هغه پیو والا مجنون دا حقیقي مجنون نه دی. حقیقي خو به د پیغمبر تابعداري به کوي دې د پاره الله پیغمبر را لېږلی دی دې د پاره را لېږلی دی چې هغه دین په نورو دینونو غالب کی او ما درته وایي د دین غلبه څه ده چې زاو ته سر د واله خپو پورې سر نه واله تر خپو پورې په دین کې ډوب شو د هندوانو رسم به نه کو د عیسایانو رسم به نه کو د یهودیانو رسم به نه کو سر نه خپو پورې به مونږ په اسلام کې دننه کېږو دره دین غلبه ده د دین غلبه په دې نه کېږي چې کتابونه ولیکم د دین غلبه په دې نه کېږي چې زه د خلکو پسې تقریر وکم عمل دې پې نه کوم ونرې پې تاسو عمل کوې غلبه به په عمل نه دي. نو د مارونو خبره مې دې پورې کوله کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پدی میاش کے یا پبل میاش کے سیرت بیانول یا دا آغا تاریخ بیانول یا دا آغا کردار بیانول یا دا حضور پاک عقیدہ بیانول دا عبادت تے بیانول ام عبادت تے اور ادل ام عبادت تے
چې موږ د خپل خپل پیغمبر د تاریخ نه خبر شو، داغه د عقیده نه خبر شو، داغه د سیرت نه خبر شو، داغه د اعمال نه خبر شو. خو مقصد یې څه دی؟ دا نه چې پلان کې مولاره خشته تقریر کوو او بشیر جان په کې خشته خپل ناتونه ویو ډېر مزیداری وي. نه نه نه، چې دې نات سره ستا د پیغمبر عقیدې ته او داغه عمل ته شوق پیدا شي او دې تقریر سره ستا د پیغمبر مبارک کردار ته شوق پیدا شي او په هغې باندې عمل وکړي. نو حضور پاک مبارک دغه د دې خلقو عقیدې وي د دغه مشرکانو. نن دغه تقریبا زموږ دا وطن ګزاره کوي، څوک دا زیارت ته خدای وایي که په خولی ورته نه وایي، خو هغه عمل ورسره کوي چې کوم خدای سره په کار دی. بچی به موږ د چا نه غواړو؟ زه رښتیا راته وایي. او چې کله ناجوړه شو نو موږ به شفا د چا نه غواړو؟ او که پیغمبر علیه السلام بیمار شوی دی نو شفا چا نه غوښتې ده؟ الله نه. وکتل چې میوې والا راځي ده جمی په اوړي کې او د اوړي په جمی کې، نو زکریا علیه السلام بوډا دی بچی نشته دی، نو څه وایي؟ الله ته او مریمې دا میوې د کوم ځای نه راځي؟ وایي دا د خدای د طرف نه، دا مالا دا الله د طرف نه راځي. ان الله يرزق من يشاء بغیر هنالك دعا زكريا ربه. چې دی وکتل چې او الله ته خو د جمی میوه په اوړي کې او د اوړي میوه په جمی کې ورکه، نو ته خو به مالا بی موسمه بچی هم راکې. هنالك دعا زكريا ربه، نو زکریا علیه السلام التا چا ته سوال کوي؟ الله ته. خدای مالم بچی راکې، نو خدای ولا بچی ورکې. حضرت ابراهیم علیه السلام چا ته سوال کوي؟ رب هب لی. ها هلته زکریا علیه السلام، ابراهیم علیه السلام او نور پیغمبران چا ته سوال کوي؟ الله ته سوال کوي. رب هب لی من لدنک ذریه طیبه انک سمیع الدعاء. الله ته به غواړي رب هب لی من لدنک ذریه طیبه، خدایا مال یو پاک روحانی او خشته بچی راکې. انک سمیع الدعاء، خدای دعا اوریدونکی ته دیر زر اوریدون کې او قبلون کې او دعا قبلون کې دا دعا قبلون کې او زما دا اواز اوریدون کې ته. او چې کله په حضرت ایوب علیه السلام بیماری رالا نو رښتیا وایه د بیماری د پاره سوال چاته کړی دی؟ الله ته. الله ته درخواست کوي، خدای ته درخواست کوي. او چې کله حضرت آدم علیه السلام هغه جنت نه خدای دنیا ته راولېږو نو چاته درخواست کوي؟ وایه لکه چاته کوي؟ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. دا پیغمبران دي، نیازبین پیغمبر دي، ټول نیکان اولیاء او صالحان یو ځای کا، دا ټول دنیا نیکان صالحان یو ځای کا، قسم دې کړه پیغمبر مرتبه ته رسیږي. پیغمبر لوی مرتبه ده. او پیغمبران چاته سوال کوي؟ الله ته کوي. ويمسسك الله بدر، قران وی زنویم، فلا کاشف له الا هو، که تکلیف دتا اور سے دا تکلیف ختمونکي څوک ته؟ الله. و ان یریدک بخیر فلا راد لفضله، او کله را ته خیر رسول غواړي دا خیر سو بندول نه شي. عقیده بدا ټا عقیده ساته غواړي که معمولی دی په عقیده کې کاجلې چراغه چې نه از بیماری خو مان دا پلان کیم لر کول شي او دا تکلیف خو مان پلان کیم لر کول شي، لا عقیده د شرک. اسباب جدا خبره، ډاکټر بدل علاج کوي خو ډاکټر دنه بیماری لرکول نشي بدنه څوک لر کوي؟ الله. عالم برته دعا کوي، ساخت بم کوي، تعویذ بم درته کوي، خدا بنه وي چې دی مولا جوړ کما دی، عالم جوړ کما دی، پیر صاحب جوړ کما، جوړون کې بسو کیا دی؟ الله بیا دی. دا به د مستقیدی خدای نه به بچی غواړي، خدای نه به بیماری جوړې دل غواړي، خدای نه به شفا غواړي. الله ته به خلوازه، او چې څومره دي حاجتونه دي نو په حاجاتو کې به پروردگار ته خوله وازه، بل چاته به خوله نه وازه. دا به عقیده ای. نو هغې ظالمانو دا شرکی عقیده وه، سه بوتانې کین. او ای بیا د خر بچو ته ګوره، هندوان د خر بچي، د خر په حیواناتو کې قمقل حیوان دی، خر قمقل. ته په دې لاره کې نه ګورې، په دې سړک د پاسه به ولاړې ګاډې به پې نېغ راشي او دې به ورته په دې سترګه داسې په شاته لږه غوندې راتو شي، په دې یو سترګه به ورته داسې په شا ګوري د ګاډي ته وایي چې ته خو را نږدې شه چې برغ علت یې در کوم او که نه در کوم، چې ګاډي پرې راشي نه خر یو نه علت ای. بیا خر قمقل شی دی په ټولو حیواناتو کې، ټولو اس به دا خلک کارو کې که نه، نو دومره ستړی چې قق قق کوي، قق قق کوي، د تلو نه، خو چې لږ دې پرېښود اسم ولا نه ورکوي، لږ دې پرېښود یو سهولت یې وایي او لس شل ټیزونه واچي بیا جم دی او په ډیرانونو لګي سونه کار کوي، په ډیرانونو لګي ډیران نه خوراک کوي. نو دا قمقل قوم چې سړی د الله نه ما سوا بل چاته سر لګي دا بیوقوف دی.
نا دا خر نزیاد تے چی سلی دا اللہ پا صفات و خاصتو کے بندہ اللہ سر یوزے کے یو شرکی دا قمق الخر دے دا روغ ندے دا نجوڑ دے نبیا با دی خرصو دی باوی وی دا ابراہیم علیہ السلام و اسماعیل علیہ السلام مقیدہ را چی دا منگیا کو پر دلیل خدا اللہ مضبوط پیدا کئی دا دا غا قیدہ دا اللہ سوی ما کان ابراہیم یهودیا ولا نصرانیا ولیکن کان حنیفا اے ابراہیم ان یہودی ما کان من المشرکین نہ مشرکو یوم خیز مسلمان حنیف مانا سو یوم خیز یو پلیقا دو پلیقا نو او دا بدی ابراہیم علیہ السلام تر نسبت کو دا شرکی دا ابراہیم و اسماعیل علیہ السلام بوتان ادرولیو پا بیت اللہ کے درن او دریس و شپیت بوتان دا بیت اللہ نگیر چا پیرا نوچی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سنگ راغے مکہ مکرمہ فتح شوا نو چوکے راوا غشتا یو ڈکے و سرو یو بوتل بے ٹس ورکو او پریوتے دبا بل بوتل بے ٹس ورکو او پریوتے دبا بل بوتل بے ٹس ورکو پریوتے دبا ٹول بوتان لاڑل ختم شو او اعلان وکاو چے اعلان وکاو چے سشے دے جا الحق و زہق الباطل باطل لال ختم شو حق راغے ان الباطل کان زہوقا نو دا حضور پاک ٹول جن کے مقابلی شوی دی کدا بدر دے کدا احد دے کدا خندق دے او کہ ہجرتوں دے او کہ وطن پریخے دے او کہ غاخ مبارک شہیدان شوی دی او کدا طائف سفر کڑے دے قسم پ خدا کے دے دا شرک دا مقابلے دا پارا کڑے دے قسم میرا تو مر کہ شرک ختم شی مکی مشرکان خو من سر جوڑا او کا من دل کہ کم جنے دے خوخی تعالی در کو من دل کہ سمر پیسے خوخی دلے در کو منگ دے خپل علاقے بادشاہ مقرر کو خود منگ دے خدایان و بد موال ابو تا دغا ناستے ابو جہل او د مکی سرداران ناستی او ابو طالب ناستے او ابو طالب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ما شم لے کڑے نکلا ور تپاتے دے ابو طالب رو گفت ور وارا راشا دا خلق ټول سرداران راغلی دی جوړ کو مذاکرات چ وته جوړ کو څنګه جوړ کئ جوڑا دا کئی چھے تا خپل اوسا پوری تا تاوی چھے خپل دین با دے نی استعمالے پا خپل دین با عمل نکے اوس دے داتا اجازت تے خپل دین دے چلاوے اسلام بلکل بلکل اجازت تے او دوی ما دل خزم در کئی چھے کم دے خوخی دیوی دا خدا قوم خاون دے او خپل الک دے چھے کم جنے خوخی دل در کئی او کدا مکی مشرق والے ام دل در کئی او مال ام دل در کئی خویاو شرط پتیک دی کہا جی سا شرط تے وی شرط دا دی چی ردی دا خدایانو بد بنوی دا شرک رد بنکے ردی دا خدایانو بد بنوی او گروارا نور زم تنگ شوی ما ازی طول قوم مقابل دی رضی آتا گرانا دا طول قوم مخالف تے دا حضور پاک مبارک چی دا خبری ووری دیکن نسترگو کیوخ کیو بین چی دا زمان ترخ و زمان پا شاہ ولالو ابو طالب خودی لوی حیثیتو دا دا وجه نخوزی لگ محفوظ ہو ما لکا چی ترم رانا جوڑ ویزارا کی گی نو سوئی وی کاکا جی دا مشران دے ٹول ووری دے لنے امراغ لے چھ مال دے خلق خزی را کی ندی پکار مال میں ندی پکار باشی میں ندی پکار دا خلا خز و مال و بادشی دا زما دے پا اغزات قصبی کی دنیا تے پیغمبر را لے گرے کہ پا دے یو لاس کرا تنور کی دے و پا دے بلک را تسپو میں کی دے خوچے اللہ را تکم دین ویلے دے بخام خوا بیانو دوی ما خبر پکی نشتا او کاکا جی خیر دی تم خب پکی گا که تنگی او دا دی قوم مقابله توی دا نشم کولی او تا تا تکلیفی نو خیر دی تانا نخب پکی گا ما پروانشتا دی سرگو کیو خیو گرده تی روانشو ابو طالب والاوازو که روار دل تراشا ساس قیال چیزا با تا یوازی پریدم دا زر دی یو دین دی دا مودد دوی تا یوازی نپریدم دا دی طول و لاس خلاص چیسا دی خوخی که وزه نو دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا تراتل سا دا پارا چھوی دی دا دا شرکی عقیدی دا رد دا پارا یہ آر سا دا اللہ پہ اختیار کی دی دا بلچہ اختیار کی نشتا دا نو طول دا اسباب پہ درجہ کی دی زوی خدای ورکی بیماری خدای راولی بیماری خدای جوڑی جن خدای ورکی روح صحت خدای ورکی مال خدای ورکی عزت تا خدای پلاس کی دی دا کل عقید نبی علیہ السلام خورک لپا طول دنیا باندے الحمدللہ بل یو جہالت پکیو بل سو جواری بے کول اس ہم دیر خلق جوارے کی دا جوارے گوری اسو مختلف قسمون دی خلقے کی نو دا جواری بے کول
او د جواره به سو طریقه کوله اے په بیت الله کې دنه د ابراهیم علی السلام او د اسماعیل علی السلام بوتانه جوړ کړو نو هغه بوتانو کې دا وی غشي ور کړو یو لاس کې مغشي او بل کې مغشي په دې غشو به دوی جواری کوله دا غشو هغه اوس پنه بنوي تش دکی بو لکه خلق ته دا شو کوله چې دا د ابراهیم او د اسماعیل دا جواری دا غو یو طریقه ده علیهم السلام چې د په سفر به سوکلل کنه د منجورم پکې مزه وي اوس هم د زیارتونو د منجوریانو مزه دي د منجورم پکې مزه وي نو دي چې په سفر به تلل نو را بلل نو منجور ته به وي ته زما پالو ګوره چې زما را سفر د کامیابۍ دی او که دا د ناکامتیا دی لال شمه که نه نو منجور به صاحب هغه خپله بټوره وویستله غشي به پکې وو ه بیا وړه قول چې بیا وړه قول یو به یې ته راوویسته نو په هغې به یې لیکلي وو نعم او دا کار کوه دا کار دی کېږي او چې هغه غشي به راووت چې په هغې به یې لیکلي وو لا وی دې کره تاوان دی دا سفر مه کوه پیسې به ته منجور واخېستې هلکه دا ښځه کومه چې دا ښځه به ښي او که دا به راله بدی نو هغه منجور له به راله غله به پیسې ورکړې نو هغه به وله پالو کته هلکه دا کار وکړم او که دا ونه کړم نو غشي بیا وړه قونه کې به پې لیکلو چې امرني ربي خدای مې حکم کړی دی نو دا کار کوم او که چې نهاني ربي چې خدای مې منع کوي دا کار نه کوم داسې به یې وکړل لس کسه به یو ځای شو اوښ به په بیه واخېسته نو بیا به یې اوښ حلال کړ نو د هغې به یې ایسې د غوښې لکه سین چې قربانۍ کې خلک تقسیم کوي داسې ایسې به یې جوړې کړې نو لکه اوس خو مونږ ایسې برابر جوړې کړو نو هر یو ته خپل حق ورسېږي ایسې به یې جوړې کړې نو هغه منجور کاکا به یې راوسته غله به یې پیسې ورکړې چې په هغه پیسې به یې ورکړې نو هغه ته به یې پالو باسه نو هغه به غشي وړه قول نو چې غشې به راووت په هغې به یې یو لیکلي وو نو د چا په نوم راوباسم د فلانکي په نوم خو غشې راووته په هغې یو لیکلي دي وې ستا یوه ای سره ته دا وړه هغه ایسه به پاووه نیم پاووه هغه به لاړ بل به یې وړه قو د چا په نوم راوباسم د فلانکي په نوم نو چې د فلانکي په نوم به غشې راووت په هغې به یې لس لیکلي وو وې ته پکې لس ایسې وړه ابل به را وسته د پلان کی په نوم چې هغې باندې به صفر لیکلی وو وي ته سادر سنډه ستا پکې سم نه کېږي دا جواری ده چا به لس غوټه اوړې چا به دوه اوړې چا به یو اوړه چا به تش سادر و سنډه داسې به راړل دا جواری او د منجوریانو خو سم مزې دي تاسو په زیارتونو کې منجورانو ته وګورې څومره غټ غټ دي او څومره غټ غټ سټونه دي داسې سټونه غټېږي سم داسې غټېږي دا خلق ولا سيزونه سوق ولا گډ ولا سوق دلته کې اخ دا خلق اقل نشته جنو چا تاقل ور دلته غریب ګوټ کوي مزدوري کوي چاري کوي چیر ته په سالور پنځه میاشتې کال پس غریبه لګي لګي پیسې بچت کی بچت کی بچت کی خو چې داسې شپږوزه روپۍ بچت کی دلته ښه داسې چلو کی ښځه یې وایي ای سړیا ستا د سر مې دا پیر بابا یا د کاکا صاحب تور چیلې منلې دی هره چې خدای جوړ کړی تور چیلی می منل استا د سر اغم بڑا که خوشحال شی چونده یو خواب الخوازی رازی او سطول اقای چه خدا خدا ما سرم می نکای او گره ایزا ما دا سر ای منل ده دا سه خوشحاله که آقی غریبم دا شپیل آون نتیریگی خوشحاله خدا ما دا سر چیلی منل یارا خدا نو نزم آخو تری رازی او دا خدا نور پیر بابا تا سیل تلا شوی ده حال تلا شوی ده چې د لال بچم چکر به میان کې دالو بر خدي خو سیبا خو د ان دون تیز مکرې دي چې قران شریف کې الله فرمایي چې دې باکل تزول منه الجبال غربت یشلیږي خان او تور چې لره ورنو غریب لال شو چې خدي مې د ما د سر منل دي په دې مستدی پوي چې نظر به د الله په نوم کې ورې منخته به د چا په نوم کو الله کدا الله نه ما سوا د بل چا په نوم دي منخته او قدم کفر دي منخته خو عبادت دي عبادت به الله لکه غیر الله له بنکه خدای دا پا پنوم با سواب پیر بابا تم بخلشه کاکا سیب تم بخلشه بل تم بخلشه بل تم خو منخت با دا چا پنوم کو دا اللہ صرف دا اللہ پنوم نو دی لار سی پا میلو گردی غریب چه تا تور چی لیرا پیدا نو چه تور چی لیرا پیدا که نو بس آغا پیر بابا لیا لار سی کاکا سیب لا لس پیندل لس ما شمانم سی پا اگسوار کردی او سی دا گوتی ننی ولی او زده یخنی بوسم خو بیام نخو گرمه که خوالی پی بیگی نو پیر بابا لیا شی نو چه تا لار شی نو آغا چی لیتا من جور والی لاغه خدا هغه شو مشیلې دا هغه شو او الته څه بنګنی منګنی والی او مالګې مالګې مراد سره راوړي دا هغه ځای نه بیا دلته په کوڅو کې ته بهګې د حج نه راغلی دي مالګې ویشي پیر بابا مالګه مې راوړې د کاکا صاحب مالګه مې راوړه ته مدینه منورې کجوري دي او د زمزم اوبه دي قمقل خلق کاکا صاحب شو پیر بابا دا نیکان خلق تیر شوی دی دا صالحین خلق تیر شوی دی دا اولیاء تیر شوی دا بزرگان دی دا غوی لک کتاب کی عقیده وګوره هغسې وکړه
اغی چې دا دومره لوی شخصیت ګټلې دی پسې ګټلې دی د خدای او د رسول په تابعداري ګټلې دی ډېر دی وسره مینه ده او ډېر نیکان دي او بزرګان دي دوه رکعته نفقه سبب توبه خا دلته یو چیلی حلال کا تور دی او که سپین دی او که شین دی دلته حلال کا او ثواب یې کاکا صاحب توبه خا ثواب یې پیر بابا توبه خا دی کې فایده مینجور له دې چیلی ورکړه نو پیر بابا پې څه او مینجور له دې ورنه کړه نو پیر بابا پې څه مینجور چیلی واغېسته خوشحاله شو چې زه او دې ته نه ګورم ظالمان هم دې ته نه ګوري پوټې غوندې دوه درې مالګې وله ورکړي زه د مدینې منورې کجوره کور ته وړه زما رونو دا به زمونږ د نبی دا جواری او دا قصې اوس هم دا په پېښور کې بعضې خلک دا پالونه مالونه ګوري څوک مرغو واله هلته ناست دي یو ځل تلم د مریض تپوس مې کو د بالحصار سره تیز روان وم یو سړی مې خپې ته لاس ور واچو ایله کار یې راغورځېدلې وم قدم مې تیز و ودرېدم اورېږه چې وي قسمت ته لخکم قسمت د لخکم چې مې اسې غوسه راله راله چې خدای دې بې خو بس اوس به دې راغورځول یم خو چې ما ورته وکتله نو غاښونه د غریب ګډ وډ وم د ښي طرف غاښ ګس ته تللی او د ګس طرف ښي ته تللی او شکل یې هم داسې بد نما غوندې و نسواري شانتې و خراب شکل یې ما ورته وې ځان له قسمت سم کا نیکبخته ده ما قسمت مې الحمدلله ډېر ښه دی او مرغۍ ورته پرتې وې پال دله ګورم ما له پال ګورې دا قمقل خلک هلته هغې کې څه داسې په هغه کاغذونو کې څه فارمولې لیکلي چې هغه پار چاپټ کېږي نو هغه مرغۍ راخوشي هغې ته ټرینینګ ورکړي لیپافه به راکاږي نو هغه لیپافه به وګوري نو تا ته به څه وایي ژوندې که خیر ښه کېدو والا دی او کور کې څه پریشانۍ خوشته اوس پریشانۍ چا په کور کې نشته او ګس طرف ته کور کې یو ببر سرې ښځه ده هغه خطرناکه ده نو د چا ګس طرف ته کور کې ببر سرې ښځه نشته داسې پارمولې دي چې پار چا پټ راځي او څه پریشانۍ دي خو که خیر حل به شي او مشکلات بیماری هم شته په کور کې نو چا کور کې بیماری نشته او تاسو کله څه موده مخکې مړې هم شوې نو کوم کور دی چې مړې پکې نه شوې دا پارمولې مارمولې جنګي نو دې غریب نه پیسې وباسي اسوک هلته بورډ لګولي او څه وایي ګارنټي کې سات نارینه اولاد ګارنټۍ سره نارینه اولاد او ګارنټۍ بیا نارینه اولاد د چا په لاس کې دی قرآن شریف کې الله وایي یهب لمن یشاء اناثا خدای چې غواړي چاله لونه ورکوي و یهب لمن یشاء الذکور چاله زامن ورکوي او یزوجهم ذکرانا و اناثا چاله لکان او جنکه دواړه ورکوي الکان ډېر او جنکه کم جنکه جاته الکان کم و یجعل څنګه دی من یشاء عقیما او چانه شن پیدا کی چې شن دی پیدا کچې د ډاکټر او د انجینر پلار بوله بچي ورنکي دا د خدای قران ته هم ددان ارته نه ومه نو چې خدای فیصله د بچی نه دا کړي نو دا ګارانټي ولا بچی درکول شي لکه خدای ته وګوره عقل نه کار ولې دمارو په خدای یقین ساته په الله یقین ساته دا شیطان دلته د اخوا د اخوا ګډوډ کوي نو ځن کدن کې دا سپیره به درته نیغ ناستي ځن کدن په وخت کې به درته ناستي او دا شبهه به تر مخ کې کوي هلته د عقیده تبه برباد نه کوي نو دقه جواره دا په جاهلیت په زمانه کې دا جواره او بل ته وي بل ناشنا دومره خطرناک جاهلیت چې لونه به جام ده خخول لور د چالکی لونه به جام ده خخول او قران شریف کې الله وایي فرشتو ته به د خدای لونه وي چې د ملکی فرشته د خدای لونه دي څومره په الله باندې الزام لګو قران شریف کې الله فرمایي وی کده دوی لور پیدا شي نو دا مخ تک تور شي تک تور په خپل په لور دونه خپکهږي او بیا راوالی په ځمکه کې خخې په شرمېږي نو په خپل په لور دې مخ توريږي او په شرمېږي او مال لوله جوړه چې فرشتي د خدای لونه دي دا عقیده نو سبا اغا سوچل به وکړو لور چې به او شوا نه به بوتلا زنګل ته به رسول نو د مخ کې نه به لکوي کنهسته نه به راوغښته او په هغه کوي کې به ورو غردولا او خور به پس اور بر دا سیم کړی دي چې دې په سفر تللی دی او ډیره موده پس سفر نه راغلی دی او د تلو نه پسې لور پیدا شوی ده او هغه لور د پنځو د شپږو د اوو کالو د ګرځي او چې پته ورته لګېدله چې او دا زما د لور ده نو ولې کنده کنستلې ده او بوتلې ده او پاکې غورځولې ده دا جهالت بربندتوب غلا ډاکا جواری شرک کفر بربند طواف کول او دا څه ورته ویل کې لونه جمدې خول دا شی دا تیاره د جهالت چې دومره سیوا شو ډیره شو د دې تیارې د ختمولو د پاره خدای پاک د هدایت نور او د هدایت خشته کل د سوالسم سپومې محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم دنیا ته راولې.
چې دنیا ته راولېږه صاحب نو الله پاک څه چلو کو د دغه جاهلیت دا تیارې په خدای په ختم کړي بس اوس به سوچ غلاب هم نه کوي دا کب هم نه کوي منع شو د غل سزا یې وخوله السارق والسارقة فاقطعوا ايديهما كم غل سريق لا وكلا يا خزي لا وكلا لاسبتي بريكي دا غير خپل قانون دا قانون مطابق زنا ختم بس زنا ختم او كم سري يا خزي زنا وكلا او بيواده دي الزانية والزاني فجلدوا كل واحدة منهما مئة جلدة سل دوري بولوركم او که واده کړی دی دا الک او دا جینه او زینه کړی وي نو بیا به سنگسارون په کاڼو بولو دام ټیک شو او ډاکه به هم څوک نه کوي که یو سړی په چا ډاکه وغورځوله نو هغه مجرم هم لاړ مجرم شو انما جزاء الذین یحاربون الله ورسوله څنګه دی ویسعون فی الارض فسادا ان یقتلوا او یصلبوا وتقطع ایدیهم واجل من خلاف او ینفوا من الارض ذلك جزاؤهم في الحياة ذلك خا نو الله فرمای چې ڈاکو دے داغه بیا دا سزا ده داغه سلور قسم دی دغه ڈاکو دا سلور قسمونو سلور قسم سزاګانی الله پر قرآن شریف کې ذکر کړي ذلك لهم خزي في الحياة الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم اغلب بیا لاس او خپه بته پرې کې یو لاس خې لاس او ګس خپه یا ګس لاس او خې خپه او یا به وجنی او یا به دغه کې دا پسوله کې با یا به دا جیل کې چې وطن نه به شړي دا ډاکو دا حکم او جواری خو ډېر لوی جرم او ګناه ده مصر جواری ازلام من رش من عمل الشیطان دا شیطانی عمل دی او دا ګندګي او نجاست ته غلاظت ته ادې نه بزان ساتي او دا خور احترام شو نکاح کې بنالي دا مور احترام شو نکاح کې بنالي دا لور احترام شو قدر بکی رحمت لور لور قدر بکی عزت بکی احترام بکی لور سره جمده بنا خخی نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو دل کور تراغی بی بی عائشه صدیقه ناستا و وید الله رسوله یو خضا و سر دو ما شمانه و سواله کو نو ما سر اسم نو ما سباده یوی کجوری نو یو کجوره و نو آغا می ولا پمین امی ورکلا آغا خزیلا نو خزی پمین نیم اکلا نیم یو لور لورکلا نیم بل لور لورکلا او په خپل اسم ونه خوړل مور خو په اولاد باندې مهربانی کن حضور پاک فرمایل چې چاله خدای پاک دوه لونه ورکی او دا مور دا پلار د دې دوه لونو تربیت او رحم پیو کی الله بر دې دوه لونو د رحم په برکت دې مور او پلار له جنت ورکی ګوره په شریعت کې د لور باندې جنت ذکر راغلی دی بل ځای کې راځي چې چا یو لور دا او دا اغې لور تربیت او خدمت او الله بوله جنت ورکی ز اکثر طالبانو ته ویم چرته په حدیثو کې ما نه دي لیدلي که بی بی با دعوه د علم نه کوم که بی بی با خو چرته ما دا ونه لیدل چې که د زوی تربیت ته وکړو خدای به جنت درکوي او په لور د جنت زیر شته که لور پیدا شوه او د ښه تربیت وکړو خدای پاک بوله جنت ورکړي ګوره خلک وی اسلام ښځو له حقوق اسلام ښځو له حق ورکړه جاهلیت کې به ښځې خخول جم دی حق ول اسلام ورکه میراث ول ورکه اوی دا خزه خو نیم میراث سره سړی په نسبت ما بالکل نیم میراث د سړی په نسبت شته خو په دې ذمہداری نشه ذمہداری په سړی دا ته خو خیراتی ول نیم میراث د الک په نسبت ول نیم ورکه دا خو په کور کې نه سره ګټه وډه خو بدانه کی دغه بوله کی خاون بوله کی پلار بوله کی رور بوله کی شکر نو باسی جلا بیا متا نیم ایسا ملاو شو دا کور ذمہداری په خزه نشته په جاده په سړی دا زګل هغه ډیره د دې کمه ده دویم دا چې دې ته عیسی ملو شو د پلار په مال کې د الک په نسبت نیمه هلته د خاون په مال کې موته عیسی ملاوي د رور په مال کې موته عیسی ملاوي د خور په مال کې موته ملاويږي د مور په مال کې ملاويږي د زوی په مال کې ملاويږي حساب لګو سره دې جوړيږي او مهر زیاتی شه دی مهر د سړی نشتا په خزو د خزي په سړی شتا نو څه کم دی ته خبر او رسیدله او جهیز هم شته پلار بم د واده په وخت کې ول خامخا ساخوا دی خوا کوي نو عزت خو د حق او قران او پیغمبر او اسلام خذله ور کړی په بل دا حق خو نه غواړم چې دا کم یورپ ول ور کړی یورپ د خذې څه حق ور کړی دی خذ بزان لګیټي شي اسلام وای نه خاون بوله لګیټي هلته دا نشته تاسو لاړ چې جاپان کې او په امریکا کې په دغه ملکونو کې وو هلته به اوټل تا ما ته یو سړی خبره کوله جاپان ته تللی هوټل ته به خاوند او ښځه دواړه ځي او ځای ښځه به ځان له خوراک رالي خپل بل به ورکوي خپلې پیسې او خاوند به خپل بل ورکوي
دا نشتره او خدا بدان لخپل جامالی خاون بدان لخپل جامالی خدا خپل ڈیوٹی کی دان لتن خاخلی او خاون خپل ڈیوٹی کی دان لبتن خاخلی دلتا خمونگ غرق و تباکو جامعی مولا روڑاو ڈوڑای مولا روڑاو پیزارم مولا روڑاو سیبب بنی نونم مولا روڑاو یخ و گرم سی دونم روڑاو پاگی کم خپری نو طول دلتا ذمہ داری پس سڑی اسلام چولی دا یورپ کی دا حق دے اخو بربندی گردی چولا راز دا میں یار دے و دا میں دوست دے وغا سر چکر لگئی حق اسلام ورکڑی دے خزولا بل دین نمانم چی خزل حق ورکڑی دے بلے بل دین دا خزونا جامی استری بربند اکڑی بل دین خزے اغا دا کاروبار مشین گردو لے دے چی شا بگٹا زال نم گٹا و بچو لم گٹا اسلام ورطوی دا کدا خان پشانتے دا, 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 دا سردار پشانتے کور کے خپا اتمنان کیرا او گوتا خوزوا او خوان بدل را پیدا کئی دا گوت پیشارا خوزوا او زوی بدل پیدا کئی زکا خو بچیر جان تیم چی دا خزی نوم وادن لے گوارے پا قلار کئی زن پا غم مالا وا زن اور لگ دی چی زن پا غم مالا ولی بیا با طول روز بگرد اس دروازی یو پروگرام دازی دونا تونه بیا با شلوه دغه د جاهلیت زمانه ما پا دغه جاهلی که خدای پاک سوک رو لیگا محمد مصطفی طول وای صلی اللہ علیه وسلم نو اللہ پاک پا دغه رانا خدای پاک خورکلا او دغه کفرم ختم شو شرکم خدای ختم که بربن توبم خدای ختم که او د خزو او د جینکو حقوقم خدای پاک جمدی کللا دا کیم ختم شوه بے پردگیم ختم شوه بے حیائیم ختم شوه او حیام بلا او باقی انشاءاللہ دا نبی سم دا پیدایش متعلق سو خبر تری دی آئین دا جمعہ کے بیان کم ٹوڑی دل درود شریف ہوئے صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا محمد